السلام علیکم، مرګر څنګه دی؟ خیجی ټیک ټاک نن تاریخ ته 22 اپریل 2023 او اخیری روزه ده. نو مونږ یو ویډیو جوړو دی لاندې ځنګل ته بکوزیږو. دغه غټ ځنګل دی، قدرتي ځنګل دی، او دې کې اوبه هم دی لاندې، جبه ده پکې، چینه ده پکې. نو مونږ سره اوسئ. ها بس مونږ اوس دې ځنګل تر ته کوزیږو. ډېر مشکل دی لاندې کوزیدل، غنې پکې ډېر زیاتې دي، کیکر دی پکې، سیخان دی پکې. سیرخان راځه، ما راځه چکه تا چکر وو راځه. قدرتی ځنګل لې خوله خوله مرغې دی بګي، چرچونی دی بګي. خو روزه دا ګرځیدل بګي لیک مشکل لې. او ټایم چې دی نو 11 بجې دی، خو دا ورځ د شپې نه. ترازی بسم الله الرحمن الرحیم. دلته راقابو شو مونږه. ها غنی بګړې زیاتې دی، کیکر دی بگی، توتان دی بگی، سفیدار دی بگی، کیکر دی بگی، دا شنډی دی بگی، سپینه شنډی، تور شنډی دی بگی. او دا بگی اوبه دی، دا چین اوبه دی، باری نرازی اوبه کمی شوی دی. ها دی خدا اوبه دی، پا دی لار ازو را کشو ما باری نه. لاند بگی مکمل خاموشی ده، دا لار دیسی تلی ده، نره غند که لار ده، خو پیدل لار ده بکې. غنی پکې ډېرې زیاتې دي، مرغۍ مرغۍ خو اوس په دې ټایم کښې نه ښکاري، یار ناستې دي چېرته. ډېر زبردست قدرتي ځنګل دی. دلته پکې دا خشاک چا وهلی، خشاک کټ کړی دی. ماشاءالله ډېر زیات خوند کوي. بالکل خاموشي ده، انسانانو پکې درک نه لګي. او مرغۍ خو پکې شته، خو لږې ډېرې نشته. پکې غټې غټې ونې دي اوس. ها توت دی، غټ توت دی. ګورو چېرته پکې مچو، شاتو مچو، ګرمین مکې میلاو شي.